درنو دوستانو سلام مینا احترامات می قبول کئ تاسو د یو ډیر دردونکو خبر نه خبروم چې د پیښور د مدرسې یو ډیر لوی عالم چې په سلګونو شاګردان لرل هغه په افغانستان کې په یو دماکه کې مړ شو او شهید شو. د هغه په باره کې ویل کیږي چې هغه افغانستان ته د خپل ملګرو ملاقات لپاره تللی و، ځکه چې هغه به اکثر تلو او کمیونټي یعنی د طالبانو مشرانو سره به ملاقاتونه هم کول. خو هغه چې پرون په کابل کې په یو مسجد کې په هغه باندې دماکه شوې ده، هغه ته چې کوم کس ورتللو هغه کس په خپه باندې ګوړو او په دغه خپه کې ځان سره دغه مواد وړي دي چې کله ده ته ورنږدې شوې د سره ناس هم دی، نو بیا یې خپل ځان ته دماکه ورکړې ده چې په کې دا او شهید شوی دی او کیدای شي چې د سره نور کسان هم شهیدان شوي وي. دا واقعه چې پرون شوې ده درنو دوستانو، دې واقعې عالمان پښتانه او مسلمانان ډېر زیات خفه کړي دي، ځکه چې مولانا رحم الله حقانی صاحب یو ډېر لوی عالم و او د خپلې مدرسې نه ډېر زیات شاګردان فارغ کړي وو چې په هغې کې زیات شاګردان د افغانستان هم و او هغه ځینه به دلته د درس دپاره راتلل. مولانا رحم الله حقانی صاحب باندې له دې نه وړاندې هم د پېښور په مختلفو ځایونو کې چې یو یې په مدرسه کې وه چې ډېر کالونه کې د ده مدرسه وه دماکه پرې شوې وه او ورسره یو بل ځای کې په رنګ روډ باندې هم په ده باندې دماکه شوې وه. د ده په باره کې ویل کیږي چې دا یو ډېر ښه انسان و، یو ډېر مهربانه انسان و، خپلو شاګردانو سره به ډېره زیاته مینه کوله او خپل شاګردان ورته د خپلو بچو په شان ښکارېدل. کله چې په پېښور کې د ده په مدرسه کې د درس په دوران کې په ده باندې دماکه شوې وه، ویل کیږي چې په هغه دوران کې هم نه طالبان یعنی شاګردان شهیدان شوي وو. خو قدرمنو دوستانو، دا افسوسناک خبر چې همدا اوس په سوشل میډیا باندې ډېر زیات تاویږي، موږ هم تاسو سره شریک کړو. پښتو پوسټ چینل سبسکرایب کړئ.